له افغانستان څخه د باندې یو شمیر تیر چارواکي او سیاسیونو سیاسي جریانونه جوړ کړي دي، ټولنې جوړې کړي دي، او همداراز یو شمیر نورو بیا هلته د جلاوطنه حکومت په نوم اقدامات شروع کړي چې وایي موږ جلاوطنه حکومت شروع کوو. د دوی هدف دا دی چې موږ اسلامي امارت نه منو او ولس له موږ سره ده باید دغه اقدامات ترسره سي. بل خواته اسلامي امارت په تیرو دریو کلو کې د ښې حکومتداري دپاره ځینې اقدامات شروع کړي، وایي چې په دې خاطر چې په افغانستان کې بې اتفاقي مخه ونیول سي باید شخصیت پرستي نه وي. دوی په دغه جریان کې د هغه څلور لارو یا علمي تاسیساتو چې د یو شمیر څیرو چې هغه په د افغانستان په څو لسیزو ناخوالو کې دخیل و هغه نمونه لري کې مثلا د مکریانو چارایي چې بیرته خپل اصلیت ته راوګرځېدو، د روغتیا څلور لارې، یا هم د تعلیم تربیې پوهنتون، د کابل نړیوال هوایي ډګر، اوس هم یو بله څلور لارې په دشت برچی کې. دا هغه مسایل دي چې دوی وایي چې نه موږ خپل اشخاصو نمونه ږدو او نه هم د نورو هغه څیرو چې دلته د بې اتفاقي سبب کیږي. دا چې د دغه اقدام په اړه نظرونه څه دي، ښه اقدام ده او که ناسم، بل اړخ ته د سیاسي جریانونو مسؤلیت باید د افغانستان د اوسني وضعیت پر وړاندې څه وي. د نن شپې بحث مو پر همدې ده. په سلامونو مو هرکلی کوم، زه روح الله علیزی یم او تاسو ته تاوده بحثونه وړاندې کوم. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو سیاسي او نظامي شنونکی، ښاغلی ډګروال کامران امان. بل میلمه راسره د مخابراتو پخوانی وزیر ښاغلی سید احمدشاه سادات، او راسره څېړونکی او تاریخ پوه ښاغلی ډاکټر حلیم تنویر. تاسو ته ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته. تنویر صاحب، پر ځایونو یا عامه تاسیساتو باندې د اشخاصو نومونه څنګه دي او ولې دغه نومونه ونومول سول؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام به شما و میهمانان عالی قدرتان و تمام بینندگان عزیز، خدمتتان عرض کنم که نامگذاری جاده‌ها و اماکن مقدسه در دوره آقای کرزی کمیسیون شروع شده بود و از اینکه شهر کابل و دیگه شهرهای ولایت رو به توسعه بودن، اینا میخواستن که به جای نامای سنتی یا مردم که گذاشته بودن باید نامای یک از مشاهیر، از شخصیت‌های بزرگ تاریخی و شخصیت‌های دوره اسلام باید نامایشون گذاشته شود. این مسئله باعث یک نوع نامگونی‌های در بین جامعه یا اداره فاسد او زمان پیدا شد. یعنی کسایی که با قدرت بودن کوشش کردند که باید از این کمیسیون سوء استفاده کنن و بتونن شخصیت های خود جای بتن و بر از نامگذاری کنن، که اکثر چارایی ها و تپه ها، سرک ها و جای مقدسه را نامایش تغییر دادن. شما قبلا هم ذکر کردین و این باعث از این شد که یک رقابت ناسالم در بین گروه هایی که در گذشته جنگ میکردن و در زمان آقای کرزی تقسیم قدرت کرده بودن، سعی کردن که این نامه را به خود نسبت بدن. چهره هایی که چارایی ها به نامشان گذاشته شد، تعلیم تربیه امثالش یا تاسیسات علمی، اینا در آبادی افغانستان چقدر نقش داشتن؟ اصلا هیچ نقش نداشتن. این یک کار بسیار غلط بود که باعث از این شد که در افغانستان یک نوع نامگونی های سیاسی حتی در سطح پارلمان و کابینه با وجود به واسطه ها صورت گرفت. گرچه یک بار دیگه ما این را پیشنهاد کردم، من خودم عضو کمیسیون نامگذاری در وزارت اطلاعات فرهنگ بودم و با شاروالی یک جای با کرزی صاحب این را پیشنهاد کردیم که نامایی که قبلا گذاشته شده در جاده ها اونا نباید تغییر کنن، چون شخصیت های بزرگ تاریخی و ادبی افغانستان هستند. اونا تایید کردن، ولی زمانی که ما به اساس از او مصوبه خواستم که جاده انصاری واته که از میدان هوایی کابل شروع شده بود تا چاره پشتونستان، ای را دوباره تغییر بدیم به نام انصاری واد، او را رد کردن به اینکه او را به نام آقای مسعود گذاشته بودن و بر ما اطلاع دادن که استثنان ما این جاده را به نام جاده مسعود میگذاریم و چاره ایش هم در اوجه ساخته بودن.
اینمی استثناء باعث از این شد که تمام قماندان ها حتی در هر چاره‌ای به نام گدا و پنا و مثلا عبدالحق و به می قسم نامای زیاده که ما اگر نمیتونم همیشه بگویم اینا ما رو گذاشتن و این یک رقابت با وجود آمد که خواستند که هر قماندان سب... نام خودت داره. دکتر سب شما که از بعضی کمیسون بودین چرا مبارزه نکردین و زمانی که مبارزه تان نتیجه نداد چرا؟ ما این مبارزه را کردیم، ما و جناب خرم صاحب یک جای که وزیر اطلاعات فرهنگ بودن این مسئله را پیشنهاد کردیم و به خود آقای کرزه این مسئله را گفتیم، ولی شما خبر دارین که حکومت به عنوان جزایر قدرت در گذشته هم تقسیم شده بود و این افراد که قدرت داشتن اینا از موضع گیری خود از موضع خود استفاده میکردن و نمیخواستن که این عملی شود. حتی زیادتر از این کوشش داشتن که کارهای بیشتر از این بکنن، حتی تعمیرات به نام افراد بگذارن، تپه ها را بگذارن که گذاشته بودن، حتی قبرهای خود تغییر دادن در تپه ها جای گرفت و بعضی کارهایی که حتی پول میخواستن به نام یک کس چاپ کنن که ما او را رد کردیم، تمام کتابخانه ها را میخواستن نامایش به نام یک فرد بیارن، همه این کارها و تلاش ها صورت گرفت. در پول باید عکس کی می بود و کیها تلاش داشتن کی کار بکنن؟ از طرف شورای نظار این مسئله بسیار زیاد مطرح شد و آقای احمدزیای مسعود که معاون رئیس جمهور بود و برادر دیگرش کوشش کردن و کسایی که طرفدارشان بودن که پول چاپ کنن و عکس آقای مسعود باید او باشه، ولی از طرف کمیسیون هم رد شد و از طرف عده زیاد از اعضای کابینه در دوره کرزی هم مخالفت پیدا شد و این باعث از این شد که این را معطل قرار بدن. در غیر از اون اونا یک چی جور کرده بودن، یک کپی از او را و پیشنهاد هم کرده بودن به دولت که باید این صورت بگیره و پول هم باید به نام از او چاپ شد. حتی ما در اون وقت مسئله تغییر نام کتابخانه های عامه کابل میخواستن هم به نام مسعود بسازند که البته از طرف حکومت سویزرلند کوشش شده بود که تمام کتابخانه های عامه افغانستان در سراسر افغانستان کمک شوه و بازسازی شوه. پول از این هم البته که باید به صراحت بگویم پول از این حیف و میل شد از طرف اعظمی گروه های خاص، ولی ما نماندیم که این کتابخانه به نام یک شخص تبدیل شد و مخالفت کردیم. تنویر صاحب حکومت سویزرلند میخواست که باید کتابخانه یا ما به نام اشخاص شود؟ نه خیر، اونا میخواستن کتابخانه عامه را در سراسر افغانستان به شکل معیاری مثل اروپا را دیجیتالایز کنن و تعمیراتش آباد کنن و بعض مسائل لوجستیکش هم کمک کنن که جمعاً 47.2 میلیون دلار برازی کمک کردن و یکی را به سفیر او وقت پیشنهاد کردن. در او وقت یکی از اعضای شورای نظار در سویزرلند سفیر بود، اونا گفتن که این پول باید شما به شورای نظار بتین، از طریق بنیاد مسعود باید این پول به افغانستان داده شود، ولی اونا گفتن در صورت ما این پول میتیم که وزارت اطلاعات فرهنگ به این موافقه کنه و در وزارت اطلاعات فرهنگ مرا به حیث نماینده وزارت تعیین کردن تا با خود بنیاد مسعود صحبت کنم. در اون وقت بنیاد مسعود رئیسش دکتر عبدالله بود، ما همراه دکتر عبدالله چند بار ششتم صحبت کردم و اونا میگفتن و یک مسوده ترتیب داده بودن که تمام کتابخانه عامه را باید به نام مسعود بسازیم. من همه ازیر رد کردم و گفتم کتابخانه عامه افغانستان یک بنیاد ملی است و از گذشته تشکیل شده بود، نباید تغییر کنه. مسوده را وقتی که من تغییر دادم اونا بر من غیر مستقیم و مستقیم هم حتی پیشنهاد رشوت کردن تا من اگر موافقی خود بر ازی کار بکنم. بعد از رفتن من از اون جلسه بنیاد مسعود دوباره که به وزارت رفتم، خود جناب خرم صاحب بود که احمدزیا برش تلفن کرد و تلفن خود باز ماند. من خودم شنیدم و او گفته که تنویر باید از این کمیسیون بیرون بکشین یک کس دیگه را تعیین کنین، او موافقه نمی کنه با چی ما. و ما فرداش برطرف شدم، ایواز ما آقای معین اداری وزارت اسمش نمیگیرم او تعیین شد و اونا باز موافقه کردن.
پول 47.2 میلیون دلار کمک سویزرلند همه تر عیف و مایل شد و حتی به افغانستان نامد و به حسابای خودشان در سویزرلند باقی ماند. تنویر سه وقت بسیار کوتاه اگر بگوین، رشوت کی برای شما پیشنهاد کرد؟ دکتر عبدالله برای من نوشته که در روی کاغذ که ما برای 500,000 دلار میتم تو فقط یک امضا کو. ما او را رد کردم، بعد دوباره بر روی کاغذ نوشته کرد که 2 میلیون برات میتم که این 47 میلیون باید به بنیاد مسعود برم. من رد کردم، از اون خاطر من رو برطرف کردن. همان سب دی اسلامی امارات وروستی اقدامات چه دی سلور لارو یا زین نمونه چه دی سیرو پنوم نمول سیوی دال رسی دست هم اقدام دکن آسم. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامون نیکی هیلی علیزای سب تاست دی باز درانو ملمانو تا دی تلویزون آوریدون کلودون توران دکوام. اول خواه یو چه دقیق نمونه ضروریت دیده چه و تنها پا افغانستان که دا مود اقلیتونه کوشش کی چې سب د تاریخ د خپل مملکت کې ځان کې یا هغه اشخاص چې ډیر جنایتونه مرتکب شوی غواړی د جنایتونه دغو نمونو شاته وغورځي پټ کړي آینده نسلونه دوی باندې افتخار وکړي نه په جنایاتو باندې محکمې دایرې سي غیابي او نه تاریخ کې وځپل سي نو دوی کوشش کوي معمولا چې دغه اصلي جنایتکاران دوی غواړي اتلان معرفي کړي په تاریخ کې او دا پاتې سي. اما زه دې ته حیران پاتې یم چې دغه دوی دغه واړه واړه سازمانونه یا اقلیتونه واړه واړه ګروپونه دوی څه احساس کوي چې آیا تاریخ به دونه اوږد سي دوی ته چې دوی به تر ابده ابده دا به پاتې ولې دوی دا بنیادي تغییراتو دا ټولنې پیشرفت د انسانانو پیشرفت د تاریخونو تیرېدلو په اساس باندې خپله زمان هر څه تغییر ورکوي. اما دوی داسې کار کوي چې غواړي دغه لنډ تاریخ کې غواړي چې دایمي قرنونه او قرنونه په ځان وتپي. هدف دا ده چې دغه نمونه ایښودل اصلا ګورې اوس موږ تاسې د اکبر خان شفاخانه لرو، اما هغه چې یو شخص وکنه چې ازادۍ سمبول په تاریخ د افغانستان کې پات سو، هر ماشوم چې شفاخانې ته ځي و دا د اکبر خان څوک و؟ هغه دا قاتل دا وزله د مکناټن له منځه وړی ده، ازادي له انګلستان اخیستې ده او توفانچه هم د مکناټن واخیستله. دا یو تاریخ سو د افغانستان نسل ته، اما عبدالعلي مزاري کوم تاریخ پریښی افغانستان ته؟ د سر وهلو میخونه، سرونه قطع کول، جزا پترول اچول، سرونه پرې کول، د رقص مرده، دا تاریخ څنګه موږ پټ کړو؟ د په چارۍ په سر دا خو امکان نه لري. دا چارېګانې ډېرې به تغییر تبدیل شي. اوس وګوره په د کابل اساسي نقشه چاروالي نن ډېر تاریخي مسایل له منځه وړل کوي. د مزنګ ریاست ترافیک اوس په سړک کې ځي، دا له 100 کاله نه زیاته تعمیر موږ ته ارزښت لري، آثارو کې راځي، اما نن باید له منځه لاړ شي. تغییرات راځي جغرافیه کې، دا به دې باندې څوک دغه موږ اصلي نور افغانان خفه نه شي. اشخاص جدا موضوعات دي، قومونه جدا موضوعات، دلته باید دا شریک نه کړو سره. څوک چې مخالفت لري یو شمېر سیاسونو تیر چارواکي هم دي چې وایي دغه اقدامات بې اتفاقي ته لمن وهل دي چې اسلامي امارت یې کوي. خو دا بې اتفاقي نه ده، دا اصلا موږ راځو اتفاق ته راځو. که موږ چېرته یو ورځ علیزی صاحب په کاتې پروا باندې روان وم، باغ بارات لم یو تنګه کوڅه ده که د فکر دلته دغه عکسونه څه څه د جهادي قومندانان وو چې په دغه خپل مابین کې سره وزیري وو په مختلفو تاریخو په مختلفو قصو، څوک د په قاچاقو په سر مړ شوی، څوک په سر دا عکسونه به دښته کې وم. یو څو نفره ټیکسي کې ناست و، ما تر اوسه دغه عکسونه دیوالونه ورک نه سي افغانستان کې سوله نه راځي. په والله دا د ما د 10-15 کاله مخکې خبره درته کوم زه خپل. نو زه وایم چې موږ دغه نومونه باید ورک سي. دا نومونه موږ ته ګټه نه رسي، دا نومونه نور هم بې اتفاقي راولي. موږ آینده نسلونه تضاد ته راولي که دا څلور لسیز زموږ په تضاد کې یاستو، او دا بیرونی دښمنان هم دلته موږ ته تربیه کړي جاسوسان چې دغه نفاق باندې نفاق واچوه او حکومت کوه. هغه انګلیس شوار ده، نو دغسې په افغانستان کې دغه چارایانو نه چې کله تیریدي او دغه نومونه چې اوس لرې سوي دي، دغه نومونو اخیستل یا تر څنګ یې تیریدل تاسو ته ښه خاطرات در ژوندي کېدل که بد خاطرات؟ په چا بد ونه لګېږي. د عبدالحق چاري ته تر اعظم د عبدالحق قومندانګانې را پیادېږي، د مسعود چاری څه را پاتې یا مچا چاری څه ته تیرېم څه دوی چاری مسعود څه یادې ما ته د یو اویا کال جګړې را پیادېږي. په هغه وخت کې زه هملته افغانستان کې وم، داخلي جګړو کې وم،
یعنی راکټونه اوس به مونږ اورېدل څنګه خدای سواندي ساتلې اوس خو احمد من اوبر من په دې دنیا پاتې وله نو هغه حالتونه چې را په یادېږي یعنی زه د هغه دوستان چې په کابل کې هغه وخت کې وایي داخلي جګړو کې اوس هم دغه چاري تاریخ شي د ما زړه خبر هغه باندې هغوی دا درک کې چې واقعا چې دغه نوم مونږ اورو هماغه احساس په دغه د تایمسکان چاري په نامه د ګدا په نامه د بلو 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 ښه دا څه وکړم دا بدبخت دې بدبختانه چې یو څو نفره د ولسوالۍ په نامه ولایت په نامه ټول هغه خلک مونږ نشو کولی خدای قسم په دې کې مونږ دې جنایتکارانو سره شریک وګڼو یا قوم پکې شریک یا منطقه پکې شریک وو خو دغه جنګیالي وه توپک سالاران وه د قومي ټیکهداران وه چې دغه نومونه یې په خپلې کې غوښتو چې خپل جنایتونه د پاینده تاریخ ته او نوي نسلونو ته دوی دغه هغه پرېږدي خپل نوم پرېږدي ورته پرېږدي مونږ به دغسې قهرمانانو مونږ داسې اتلانو څومره ضرورت و دغسې یو اقدام ته چې باید وسي د نوم ایښودلو ته لرې کولو ته لرې کولو ته دا خو ګورې اول دغه میدان هوایي کله چې کرځای له رئیس جمهوري نه صلحامیزه جیک سو لکه نور رئیس جمهوران غو د مقامت ونه کړ ایسته سو نو دلته د شاه عباس په خاطر یا د ښه خدمتونو په خاطر یا څوارلس کلن حکومت په افغانستان کې کړی ده نو هوایي ډګر یې ده په نامه کړه کله چې ایسته سو اته یو ټیویټي مو ونه کړ څه ولې ایسته سو یو ټیویټي مو ونه کړ هغه په هېڅ دا خلک دا کار په ما باندې دوی کړی وو او قانون نن باید ایسته سوی وه نو دې کې زه فکر کوم چې کرځای صاحب خوشحالي په دې نامه چې دا نوم ایسته سو د ځای نه ګورې نومونه د هغه اشخاصو ایښودل کېږي چې هغه دغه ټول افغانستان ملیتونه قومونه په دې ولاړ وي او موافقه سره وکړي څهغه کې نور تغیر اوس د اشرف خان د اندرا ګاندي ده دا یو سمبول د دوستی د هند او د افغانستان ده دا د سره چې ګاندي کمبل کار کړی صرف نوم یې هغه اشرف خان جوړ کړ دغه وخت حکومت اشرف خان د هغه ګاندي په نامه کړل دا څه معنا ستر اوسه پورې موږ دغه د سمبول د دوستی د هند او د افغانستان په نامه یادېږي دغه اشرف خان هر یو څورځي ګاندي اشرف خان ده اما موږ ته را پیادېږي تاریخونه او دوستی افغانان له دغه اقدام خوشحاله دي که ناراض زه شخصا به دې خوشحاله یم هغه عامیانه نومونه د اشنا نومونه تاریخي نومونه د طبیعت نومونه چې ایښودل شوي دي د نقشې هغه پې ایښودل شوي لکه د روغتیا یا چاري سیاحت عامه چې ورته وایي کابل کې معمولا په سیاحت عامه په نوم یادېږي لکه د څلور لارې د مکریانو د چارایي د مکریانو په نامه یادېږي دا ګور د هغه نومونه دي چې موږ ټولو سره عادت کړی وو موږ د ډېر آرامش راکوي ډېر ښکلی ادرس ده اما د اشخاصو نومونه کې اخلو د اشخاصو ما خو د انسانانو ته چې زه پې پېږم ټولو جراتونه دي کړي ما باندې شوک راځي ما اصلا نه خوښېږي دغه نوم شاید اندر اصلو ته دا به یو څوک معرفي کېږي عامه نظر څه شي ده عامه نظر زه ورته وایم د اوس ټولو اکثریت وخت تغییرات راغلي ټکسي والان د کور آبادي ټول دغه عام خلک د نمونه اخلي دغه چارې ته موږ ځو دغه چارې ته موږ ځو نو په دغه خاطر باندې آهسته آهسته اما نظر خلک پون اسول چی شي ده خوشاله دي په دې اقدام که ناراضه ته به خبر ده خوشاله دي والي زه صاحب ټول خوشاله دي هغه محدود کورنګانې چې وابسته دي وي د مقامونو د قدرتونو عیدات شخصي جو بوتر دل هغه ته به خبر ده څه خفه ده څه ولا دي نو خو دوی منفعت ورو دوی نو سو استفاده کوي دې نمونه نه زه د فلانی مسایم زه د فلانی کاروسایم زه د فلانی د قوم مې ما او که د ما د ما د دوی نه د نمونه سوء استفاده کوله دغه سوء استفاده مونږ ټول یو افغاني استو د افغانستان خلک استو مونږ به یو اندازه ارزښتونه ولرو نه د تاریخو پر ځانو نه قومونه وتړي تاریخ مشترک ده ځوان مشترک ده څه تر سره ورونی دي د افغانستان ټول ملت په دې کې شریک ځانګړي دغه باید هغه مشخص نشي چې کم چا چې اسلامي امارات څومره دغه مسله په ځان تطبیق کړي شخصیت پرستی باید نه ګوره د مشر ملا عمر مقبره تاسو ولیدل په څه شکل عادي خاور کې ښخ ده هغه پنجران دي تراتا وکړي د څه بعض مسایل په خاطر باندې چې هغه ټول 1500 200 ډالر یعنی 1000 روپیه به زیات مصرف ونه لري هغه پنجران پیدا کړي اما زمنګ وګوره چې تپای په نوم سولا اتلس میلیونه شپارس میلیونه دوویس میلیون ډالر ټول مرمر تیږي ورو تا په دې باندې ولې یو کتابخانه جوړه نه کړله په دې باندې تا ولې یو کلینیک جوړ نه کړ په دې پیسو تا ولې دغه د دوردست مسایلو کله کې چې موږ مېرمنې د ماشوم په سر مري مور مري تبل مري هلته تا ولې د زاشګاه یو د شپخانه جوړه نه کړ په یو سره دی ولایت په دې پیسو نه باندې اما دا چی شو
دا یو چاته امتیاز ورکول د منطقې د زبې د قوم د سم یا دغه مقامونو په خاطر خوشحاله ول دغه نسلونه اما په دې ټول په دې څه دا څوک دی ټول نړۍ په ځنه موږ څه کې نن المان په دې پیګه موږ څه کې نن په دې امریکایان پیګه دا کوم شخصیتونه ودلته وګوي په موږ بهرانیان خاندي څه دا څونه موږ ته په همدې خاطر بې ارزښته وي افغانان څه موږ خپل ارزښتونه نه پیګو سادات صاحب د باندې افغانستان څخه تیر چارواکو یو شمېر سیاسونو جریانونه جوړ کړي دغه جریانونه څنګه دي ستاسو په نظر جناب علیزی صاحب تاسو ته ستاسو درنو ملمنو ته ستاسو درنو همکارانو او ټول مؤمن ولس ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم واقعا د افغانستان بهر یو اندازه جریانات د افغانانو د خوا جوړ شوي دي چې په دې کې ځینې ملي فکر او روحیه لري او ځینې بیا دوی د نورو د استخباراتو او همدا ډول د پخوانیو جنگ سالارانو لخوا حمایه کیږي او د هغوی د خوا جوړ شوي دي نو ځینې یې اصلاحي جنبه لري او ځینې یې بیا د هېواد دپاره نورو ناورینونو رامنځته کولو دپاره هلې ځلې کوي اقلیت ښه دي که اکثریت هلته چې دا جریانونه جوړ شوي دغه جریانونه چې جوړ شوي دي هغه جریانونه چې اوس هم غواړي په افغانستان کې مشکلات را جوړ کړي په افغانستان افغانانو دپاره بیا د نورو ناورینونو دپاره دوی هلې ځلې کوي هغوی په اقلیت کې د اوسې څوک دومره حمایت د دوی نه کوي په بهر د هېواده هم او هغه حرکتونه چې د هېواد په ګټه دپاره د افغانستان د امن او سولې دپاره کار کوي د رفا دپاره کار کوي هغه کافی اندازه حمایت لري دلته مثلا موږ هم یو جریان جوړ کړی د افغانستان د منځګړتوب ملي حرکت چې ریاست د ما سره د زما لومړی معاون عزیز الدین مارج دوم معاون هدایت الله حنیفي شینوری او تقریبا 500 کسان موږ په دغه حرکت کې کدرونه لرو او زموږ اهداف هم دا دي چې په افغانستان کې باید اول خدا چې افغانستان کې د انجونو دپاره د تعلیم او د کار زمینه د اوناسو ته برابره شي بل دا چې افغانستان نارکوټیک چې دا نړیوالو ته ډېر یو فیلن دپاره او دایم د افغانستان په رابطه دوی ته یو تشویش وړ خبره ده د دې یو اطمینان ورکول دي چې نارکوټیک د افغانستان نه ختم شو او د ورپسې څلورمې دا چې افغانستان نه مثلا د تروریزم مسله چې دوی وایي په افغانستان کې تروریستان دي او دغه د تروریزم د زالو او ترینینګونو او د دې خاتمه او د نړیوال ته اطمینان ورکول او پنځم برخه کې دا چې افغانستان باید په رسمیت وپیژندل شي بغیر د رسمیت پیژندلو افغانستان سره څوک مرسته نه کوي ساده صاحب تاسو نړیوال څومره په دې قانع کړي چې باید د افغانستان حقایقو ته مراجعه وکړي د افغانستان درد باید دوی بیان کړي ولسونو حقوق باید مراعات شي ګوره موږ په دې رابطه باندې هم د انګریزانو سره خبرې کړي هم امریکانو سره هم د اروپایي ټولنې او هم د ملل متحد سره او هم دا ډول طالبانو سره هم په تماس کې یو هغوی سره هم په دې رابطه موږ خبرې کړي دي دوی زموږ د حرکت مثلا منشور منلی ځکه زموږ د حرکت منشور داسې دی چې هغه د افغانستان لپاره او د ولس لپاره او هم د نړیوالو هغه تشویشونو رفع کولو لپاره مهم اساسي ټکي لري په اصطلاح هغه انګلیسي یو کلمه ده وایي وین وین سچویشن موږ دغه رقم یو حالت جوړو موږ غواړو افغانستان آینده لپاره یو غښتلی یو په خپل اقتصاد ولاړ او ټولو ته د منلو وړ هېواد جوړ وي او بله مسله دا ده چې دا د په اصطلاح مشترک حکومت لپاره موږ کار نه کوو موږ غواړو همدغه نظام کې اصلاحات راشي همدغه نظام دی وي خو اصلاحات دې پکې راشي ځکه موږ دغه مشترک حکومت او ټول ګډونه حکومت او پراخ بنسټه حکومت دا موږ ټول تجربه کړل و موږ لیدل چې کله پراخ بنسټه حکومت نومونه یادېدل هلته د قدرت جزیرې وې لکه مخکې چې هم تاسو پرې دا بحث وکړو چې دلته د فلاني په نوم باندې لوحې وې په د کابل په ښارونو واټونو کې او په همداسې ولایتونو کې واقعا همداسې وه د قدرت جزیرې وې هر چا د خپل ګروپ دپاره د خپل تنظیم دپاره کارونه کول د یو ملي فکر هلته نه و او د ملت سازي دپاره کار نه کېده اوس د طالبانو ښه کار وکړو چې دغه ټول
دغه پخوانی نمونه لري کوي ځکه چې یو ملت سازي د لپاره کار روان دی پرې بیا ودا ملرو درنولدون کوله موږ سره پات سي. بیا هم خیر الله سادات صاحب، ستاسو جریان او ستاسو د دغه حرکت اهداف موویل چې په دغه مسایلو دي چې هغه د وطن ارزښتونه دي، د ولس یووالی ده، په عموم کې د افغانستان د بقا تضمین ده. اما په څنګ کې نور جریانونه چې دوی هلته فعال دي، دغه مسله چې اوس تاسو د څلور لارو مسله د دغه نمونو موضوع تاسو تایید کړله او وویل چې دا د بې اتفاقي سبب ګرځي، هغه جریانونه بیا وایي چې دا بې اتفاقي رامنځته کوي، نه باید دغسې اقدامات وسي چې د دغه سیاسي شخصیتونو نمونه له دغه ځایونو لرې سي. نور مسایل دي چې مثلا دوی غواړي هغه څه ترسره کړي چې نننی وضعیت د افغانستان ټول د ولس په خلاف بولي. تاسو د دې پر وړاندې څه کړي که چیرې دوی د ملي ګټو پر ضد اقدامات کوي؟ ګوره، اول خو راځم دغه موضوع د لوحو لرې کولو ته، دا د نفاق سبب نه ګرځي. د لوحو لرې کول دا ملت سازي ده. یو داسې کسانو نمونه باید هلته ولګول شي، د داسې کسانو په نوم باندې باید د کابل سرکونو نمونه ولیکل شي چې هغه ملي وي. مثلا ملي اتل وي په لوبغاړو کې، ملي اتل وي په ډاکرۍ په بخش کې، یو اخترای کړی وي، یو د افغانستان ولس دپاره یو ښه ځلیدلی وي په نړیوال سطح. د هغه نوم که چېرته ولیکل شي، دغه د افغانستان خلک به په تاریخ کې یادوي چې زموږ د هیواد یو دغه کس چې په نړیواله کچه ځلیدلی و، هغه دغه سرک د هغې په نوم دی. او لکه څنګه چې مخکې محترم ډګروال صاحب هم یادوري وکړه، که چېرته داسې کسانو نومونو باندې دغه د افغانستان مهم ځایونه نومول شوي چې سبا هر څوک ځي بس هماغه تور تاریخ ورته یادیږي د جنګونو او د جګړو، نو هغه که چېرته نن دوی طالبان لري نه کی، سبا ته بل نظام چې وي هغه هم لري کوي، ځکه دا صحیح اصول نه دي. دلته باید ملي کسانو نومونو باندې باید د افغانستان مهم ځایونو نومونه نومول شوي وي. بل راځم دې ته چې د هېواده بهر دغه کوم کسان چې د افغانستان د موجوده نظام د ړنګولو دپاره یا یو د ولس دپاره د مشکلاتو جوړولو دپاره هلې ځلې کوي، نو موږ ولیدل 50 کاله موږ سره جوړ نه شلو. دا د وجې چې د افغانستان سیاسیون ټول سره په یو نظر نه دي. اختلافاتو کې اخته دي. هغه په افغانستان کې هغه نظام کامیابه دی چې په یو لاس کې پروت وي، چې فعلا دپاره د طالبانو په لاس کې پروت دی. او دغه نظام ورځ په ورځ غښتلی کېدای شي، خو دوی د باید د ولس غوښتنو ته هم نظر کېږدي او د اصلاحاتو دپاره د باید دوی غوږ کېږدي. او هغه کسان چې په دوی کې دي او هغوی د غلط استفادې کوي د دوی د نوم نه، هغوی ته دې هم باید سزا ورکړل شي، ځکه ډېر داسې واقعیت شوي دي چې همدغه د طالبانو منځپوړي او یا ټیټپوړي کسانو د خوا ولس خلک ځورول شوي دي، چې دغه بیا په د ولس او د نظام په منځ کې فاصله ایجادوي. تنویر صاحب، څوک چې له دغه اقدام سره مخالفت لري، دوی ته تاسو څه وایاست چې وایي نه باید دغه څلور لارې د دغه نومونو څخه لرې سي دوی نومونه؟ ببینید، ما یک دولت داشتیم و این دولت هم در گذشته و فعلا هم که به عنوان یک حکومت سرپرست است، تمام اختیارات اداری افغانستان در دست داره و اونا به خاطر منافع ملی خود کار میکنن. هر حکومتی که مخالف ارزش‌های ملی قرار بگیره، واضح است که مردم اعتراض میکنن و در برابرش ایستادگی دارن. ولی به معنی از این نیست که اگر نام یک چاره‌ای تغییر میکنه، به طور کامل مردم مایوس شوه و بگوین که والا یک اختلاف بسیار بزرگ در بین مردم به وجود میاید. همین نامگذاری های خودسرانه باعث از این شد که افغانستان پارچه پارچه شود ظاهرن، و کوشش کنه هر کسی که منافع شخصی و یا ارتباطی با کشورهای همسایه دارن، کوشش کردن که این اختلافات زیاد بسازن و از جریانات سیاسی خود سوء استفاده کردن. به این خاطر
ما اقدام نیک میدانم که باید کمیسیون نامگذاری بار دیگر تشکیل شوه و نه در سطح حکومت بلکه در سطح یک کمیسیون که مربوط به وزارت اطلاعات فرهنگ بود و آلم باید باشه. اینا کوشش کنند در نامگذاری اماکن مقدسه و سرک ها و جاده ها باید دوباره اینا یک تجدید نظر کنند و هم از این مطابق و اصول و اساسات که قبلا وجود داشت باید این را به پیش ببرند. میمونه مسئله اختلافات. کسایی که اختلاف میکنه همیشه چون با یک سنت های بسیار پوسیده و فساد انگیز گذشته اونا ملوث هستن، کوشش میکنن از این اختلافات به خاطر تضعیف حکومت کار کنن و این باعث از این میشه که هنوز هم افغانستان مسیر ارتقایی و پیشرفت نمیتونه بپیمایه. روی از این مطلب کوشش شوه که خود امارت اسلامی هم وضاحت خوب بده و به مردم بفهمانه که ما یک کمیسیون میتونه این کار بکنه، نه ای که حکومت. چاره ای از بین رفتن یا نامش تغییر کردن هیچ اصلا صلاحیت یک حکومت نیست، بلکه این صلاحیت یک کمیسیون یک وزارت است که در گذشته هم بود. ما این رو بسیار زیاد بزرگ ساختیم، برای هر چیز بسیار کوشش میکنیم که این رو بزرگ جلوه کنیم، یا این که اکثر مردم ترس دارن یا این که اینا در اختلاف زندگی میکنن و همیشه وابسته به اجانب هستن. روی از این مطلب نباید این قسم تحلیل صورت بگیره. مسئله بسیار مهمه که امیال جناب سادات گفت و گفتن که ما جریان اصلاحی را به وجود آوردیم. ما ازشان تقاضا داریم کار خوب کردین، ولی کاش که جریان اصلاحی تانه در داخل افغانستان شما علنن و عملن شما پیاده میکردین تا مردم امیدواری پیدا میکرد، نه به عنوان از اینکه یک جریان که زیر نام اصلاحی کوشش کنند که مخالفت خود اعلان کنند. این باعث از این میشه که در آینده بازم امی سیستم مخالفت ها که باعث زدبند های نامانوس در داخل دولت ها شده باعث اختلاف مردم میشه. بله، در گذشته در پالی از این که تأسیسات علمی به نام چیره ها گذاشته شد، چاره ها و یک تعداد جاهای دیگه که شما مثال دادین تپه ها، یک تعداد اصطلاحات هم بود از بیرون که در جای مختلف نامگذاری شد. این مسائل بر ما کدام میراث به جا گذاشت؟ یک میراث بسیار سخیف است. در اصل ما به خاطر لوحه ها و تغییر نام ها که هنوز هم در داخل افغانستان وجود داره، لوحه ها باید زبان ملی و زبان رسمی افغانستان که به زبان پشتو و دری است تمامش باید اصلاح شود. امروز شما تمام کلمات انگلیسی را به نوشتار یا به الفبای پشتو یا دری میبینین و این باعث خرابی کار فرهنگی ما در سراسر افغانستان میشه. دومی که ما از گذشته خود باید همه چیز باید مجوز داشته باشه، یعنی وزارت اطلاعات فرهنگ در قسمت ایجاد لوحه ها و ای که چی نوع باشه و نامگذاری ها، همه ای چیزها باید ای کمیسیون بر از نام مجوز بده و نام و پیش برن. ما مثلا در گذشته بعض هتل ها بودن نامای بسیار عجیب و غریب داشتن و این ما تغییر دادیم و امروز هم به نام بسیار خوب به زبان پشتو دری وجود داره. یعنی این پروسه باید دوام میکرد. وقتی که یک حکومت تغییر میکنه باید همه چیز نباید تغییر کنه، باید پروسه اداری از او هنوز زیادتر تقویه شود و کارش به پیش بره. دکتر سه پیامتان برای سیاسون و مقامات گذشته که فعلا در بیرون هستن چی است که باید مسئولیت خود چگونه انجام بتن؟ مقامات و سیاسیون گذشته را ما به دو حصه تقسیم میکنیم. یک کسایی هستند که آغشته به فساد بودن و اینا خیانت کردن بر افغانستان، فرار کردن و اینا دیگه حق از این را بدون حسابدهی ندارن که در مورد افغانستان تصمیم بگیرن. این یکی. دومی که سیاسیون و کسایی که هستند مردم افغانستان که به خاطر افغانستان تحصیل کردن، کار میکنن و منافع ملی افغانستان مد نظر میگیرن، ولی اونا در حاشیه قرار دارن که باید اونا دوباره پس به افغانستان برگردن و امارت اسلامی بر از اونا زمین های بسیار خوب را مساعد بسازه تا ما بتانیم تمام مشکلات خود در داخل کشور خود حل کنیم. به این قسمت دو بخش بندی میکنم. کسایی که فعلا با فرار کردن و با پولای باد آورده اوج دوباره میان و این افراد خودشان تعیین میکنن، اینا نه کسایی هستند که صلاحیت حکومت داری رو داشته باشن، نه اعتماد مردم به اونا اضافه میشن، نه اصلا مردم به اونا باور دارن. بله، درنولدون کو دملارو.
بیا هم خیر الاست. دغه موضوعات تمام صاحب چې اصلاح ترزی خلق یوالی تر بولی چې نظرونه دا وړاندې سوال د دې پر وړاندې باید په موم کې مخالفت را منست سی که ټول باید تشویق سو او دا یو خانګی زده چې نور باید بدو ته نه ویل سی خته خو ویل سی مخکې ستاسو ملما ویل سی دا موضوعات باید غټ نسی په حقیقت سره دا د حکومتونو کارونه دي چې حکومت پلان لري وزارت اطلاعات کلتور فرهنګ پلان لري هغه باید تطبیق سی او دغه مسایل ته تشنش ته یا مخالفتون در خبر باید نو وزی لکه دوی چه پا قدرت که وی روی چهار پار چهاره یار نوم که خوست که خوست و سقمت تغییر کرده ده اتا سه قوم پرستی که وله شخص پرستیم که وله ولی ننه امارات اسلامی غواری ملت سازی و که دغه مسائل تشنجی او اغا اشخاص پا تاریخونو که پا خپل وقت زمان چه دوی زوندی و جنایتون و خیانتون کردی غواری تا قدر خلق و ذهنیت نو باسه دوی باید امارات اسلامی نو منندوی و سیده کار که اکثریت از باور لرم چې دغه قومونو نمونه چې هغه قوم د ورته مراجعه چې مار اسلامي دا کار کړی هغه ډېر ښه کار وکړه د څه نو ځکه ټول په یو نفر عاشق وه او دا ټول دوی د سر راضي و ملایکه و چې بس ټول ته روزي رسان دی و تو بنه زبلا نو په دې خاطر باندې علیزه سب خلک ټول خوشحاله دي دې کې په دې خاطر کو دا خبره چې دغه باسم سنن د غونې ډېر ښه دی وکړه علیزه سب په خاطر دي چې موږ اکثریت افغانان یعنی دغه غته څوځي دا رسای اجتماعي رسانه ته وځي وسم په غرب کې او نور مختلف وادونه کې بس تاریخ به د افغانستان باندې نه پیږي په جغرافیه د افغانستان باندې پیږي او ولایت نه بل ولایت ته بنې تلای اما د قومونو په ضد اساساتونه دون او تر رسیدلی چې لسول نه وخت دي نو موږ مجبور یاستو چې هغه خلکو ته وایو چې په کم کم دلایلو باندې دغه نمونه ایښودل سو په کم کم دلایلو باندې دا باید ایسته سي که چېرته موږ غواړو چې افغانان سو خپل تاریخ ژوندی وساتو ملت سازي وکړو نو ورور دغه اشخاصو افرادو بدپرستۍ نه باید تیر سو موږ باید وطن به موږ ګران د وطن مشترک ده موږ ټول باید موږ ته یو ارزښت باید ټولو ته ولرو هم دولت په مقابل کې ټول افغانان په یو سترګه ورته وګوري هم د حقوقي لحاظه هم د معنوي لحاظه او هم دغه جغرافیه کې څوک که ملت ژوند کې لکه ورونه یو فامیل نو که موږ بیا دلته اشخاصو افرادو بزوز ده ما د قوم دغه تا د قوم د زما مشر ده زما کشر ده موږ داسې موږ شل وځلي تا سل وځلي بل وایي ما زر وځلي د حق زما ده نو د بوزلو په سر خو څوک نشي کولی چې تاریخ ځان ته جوړ کړي مخکې سادات صاحب وویل چې داسې یو څوک یو ډاکټر یي چې داسې یو ابتکار وکړي داسې یو مرض تداوي کړي کولو چې موږ هغه شفخانه دغه په نامه کړو یا هغه پانځای د طب دغه کم ولایت نه فارغ شوی هغه پانځای دغه په نامه کړو هغه باید په تلویزیونونو کې جوی که عکسونه نه شکو چې نور ځوانان موږ تشویق څخه لارې ته نه موږ توپک سالاران تشویق کړو نه موږ تشن ایجاد کړو نه موږ لسانی او سمتی تعصبات را زیات کړو نو دا خو هغه خلک دي چې د دې وطن دښمنان دي علیزی صاحب دا وطن دوی باندې هیڅ وخت ګران نه وه اوس هم قوالې په لاس کې دي ګرځوي خرڅوي ته وګوره څو تنظیمه جوړ څو دولت جوړ شوي دي څو دولته زه تاسو ته وایم شل حکومت به اعلانېږي په خارج کې او دا کاغذي حکومتونه کاردیسي د مکتب نه دي ماشومان جوړي دا شل کلن حکومت کاغذي حکومت و عریضای صاحب اوس دوی چې فرار حالت کې حکومتونه جوړوي یو په تبید کې موږ حکومت کوم تبید چا تبید کړی تبید خو موږ هغه چاته وایو چې وکلي کې یو څوک خیانت وکړي یو جنایت وکړي هغه عنعنات او کلتور فرهنګ دغه منطقې له منځه وړي قوم ټولی کې فیصله کوي دا ځینې تبید کې نور د کل نه وباسي یا کور ته ورور راچی مځکې هم چوریږي او مال تعالی کېږي به غوځله دي ښاره دا تبید او فراري حکومتونه دا څه معنی موږ په چا تبید کړی اسې تاسو په ایرتانو پلو باندې چلا مور پرې نه خوستل میدانۍ په لاره موټر کلیګان پکې پرې نه خوستلې امریکایان نه مخکې تاسو تیارو کې جګ نه سولې هر یو امریکایی تم پاسپورت سویډنی و آلمانی و انګلیسی و کانادایی نم خودل چې زه فلانی طبقه مزون به خاطر که زووزم عسکر خو تر بز تز وزیر که موینه خو بخصوص ډیپلوماټو کوم ډالر ځان سره به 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 تلاشی لارې تیر سولې نو و څنګه ته تبیت سوې تو خو فرار دی وکړه تبیت هغه چاته وایي چې امارات اسلامي جکسی دا ټول راټول کې سره محکمه به دایر شي علنی محکمه دلته افغانستان ټول اقوام پکې نمایندگان ناست دي او اوس دغه شل نفره ملي خیانتونه دلته کړي دي دوی وطن خرڅو دوی وطن ته ځي کوو دای سند دای سند دای سند بلاخره قضا فیصله کړي دا وطن نه باید تبید شي هغه ته موږ تبیدونه وایو تازه بوجۍ وډالرو تیارو د ځان سره جکړه لاړلی
ترجمانان هر یو د نشل سره ډرار وانکستل لازر ډرار وانکستل تر دې چې والي دی باندې دوی کچيري حکومت جلا وطن جوړي تر یو چتر لاندې نه راټولي چاري وزان ته اعلان کړي خو ګورې علیزاده صاحب دوی ته کوڅوک دا امکان دوی نه لري دا استعداد دوی نه لري دوی که دغه احساس نستا دا په څه معنی دوی لا اول کنه ده قوم سالاري توپک سالاري بس د استخباراتي ډلې دي چې هغه یو استخبارات پورې یو تعلق لري بل نبرې د بل استخبارات د بل هېواد هغه هېڅ امکان نشي هغه متحد شي په کوم اساس مو چیز دا خو ټول نه شي چې د یو هېواد مزدوران دي او یو هېواد مزدوران دلته راشي د افغانستان نه شي کولی چې متحد کړي نه هېڅ امکان نه لري هېڅ امکان نه لري ځکه چې شل حکومت اعلاني کړي دا په یاد ولره شل جمهوریته دا چې دي دا ټول رواني تکلیفونه دي دواړه مشران په خارج کې ناست دي شاید زما دا خبره تایید کړي زه خالته نه یم تلای زه داسې فکر کوم که زه دوی په قرار کول زام لیونی کیږم ما ته رواني تکلیف پیدا کړي دا ټول رواني تکلیفونه دي دا شرایط باور وکړئ که دوی نورمال انسانان وای دوی به آرام ناست وای او دوه ورځې بعد درې ورځې بعد د خپل ټیوب کړي چې د افغانستان ملت نه معذرت غواړم نه امارات اسلامینه ملت نه معذرت غواړم مننه سادات صاحب وخت کم ده د جلا حکومتونو د جوړونکو پر وړاندې ستاسو اقدامات څه دي چې تاسو هم جریان لري ولس له تاسو سره دي که د هغوی سره ولس ملاتړ لري محترم تنویر صاحب هغه موضوع دپاره باید زه یو څه واضح کړم چې ولې منځګړتو ملي حرکت په داخل د افغانستان کې فعالیت نه لري د منځګړتو ملي حرکت دوه برخو دپاره جوړ شوی چې یو دا د سیاسي خلا او بله اقتصادي د دواړو معضلو د حل دپاره دوی منځګړتو ملي حرکت غواړي د نړیوالې ټولنې او طالبانو ترمنځ یو منځګړتو وکړي تر څو دا مسله د رسمیت پیژندلې حل شي او افغانستان سره اقتصادي مرستې هم زیاتې شي او انویسټمنت هم از سرمایه ګذاري په افغانستان کې د نړیوالو د خوانه وشي چې د افغانستان ولس فعلا دپاره دغه دوه اساسي مشکلات لري منځګړتو ملي حرکت د اصلاحي جنبې په اساس سره په افغانستان کې د مثبت بدلون د جوړو د راوستلو په لار کې مبارزه کوي دوی داسې دغه نه لري چې د افغانستان د ولس یا د ملي کوم دریځو د هغې خلاف کوم عمل منځګړتوب حرکت نه کوي بله موضوع اعظم د اوس د ستاسو د پښتنې چې جلا وطن حکومتونه چې جوړ شوي زما په نظر دغه جلا وطن حکومتونه په اصطلاح یو دا یو جلا وطن شرم دی چې د ځینو کسانو دخوا دغه اقدام کیږي جلا وطنه حکومت په سمانه دوی څه کوي افغانستان لپاره دوی څه کړي دي او آینده لپاره څه کوي جلا وطنه حکومت خو هغه وي چې بیا څوک یو بل هېواد تر شا ولاړ او د هغه بل هېواد ګټې افغانستان کې دوی بیا آینده لپاره پلی کوي نو دوی تر شا اوس تر اوسه پورې هیڅ نړیوال حکومت دلته نه دی حاضر شوی چې د افغانستان سیاسیونو سره هغه سیاسیون چې د موجوده نظام مخالف دی هغوی تر شا دی هیڅوک نه زیریږي ځکه څلوېښت کاله تیر شول او په دې جنګونو کې او بیا دا تیر شل کالو کې څلوېښت حکومتونه راغلل نړیوال هلته هغوی ناکامه شول نو دوی دوباره په دې لاره باندې نه ځي چې بیا دې څوک حمایه کړي او په جنګ او په هغه باندې د افغانستان کې دوی دپاره واک ورته ورکړي او دا جلا وطن حکومتونه لکه څنګه ډګروال صاحب چې هم وویل دا همدا اوس څلور درې څلور اعلان شوی یو په لندن کې اعلان شوی یو په ترکیه کې هغه دا اعلان شوی یو په امریکا کې کومه ښځې اعلان کړی ده همدغسې به نور اعلان شي یو افغانستان دپاره څو جلا وطن دا یو شخصي دوکانداري ده نو دا سر نه نیسي دا یو فقط یو سعادت صاحب په بیرون کې خپل عام افغانان څومره ملاتړ دي د دغه اعلان افغانستان د افغانستان خلک د داسې کارونو د داسې جلا وطن حکومتونو هیڅ ملاتړ نه کوي نه په خارج کې کوي او نه په داخل کې او دا ځکه چې دا کوم بنیاد هم نه لري دا مخکې هم نشي تللی فقط یو یا دوه میاشتې به په میډیا کې د دوی دغه نوم ښکته پورته شي نور بیخي په عمل کې خو دوی هیڅ په نش کې حساب دي نو دا نه حمایت ونه څوک کوي او نه دا دی چې دوی کامیابي دی څه باید وسي د افغانانو د یووالي دپاره که هغه د سیاسونو مسؤلیت ده که هغه په عموم کې مسؤلیتونه راګرځي په عموم کې دغه سیاسي بعضې مشران چې دوی
یو ملی روح نه لري، دوی د ملت لپاره د افغانستان ولز لپاره کار نه کوي، دوی په دې قدرت په جزیرو مختشوي د شخصي مفاداتو په حساب سره مخته خلک دي. دوی غواړي چې بیا هم یو طریقه سره خپل شخصا دوی ځان لپاره کار وکړي، نو دغه جلا وطن حکومتونو یا نور دغه سي حرکتونه چې هغه د وطن د ورانې لپاره جوړي، دای شهادت سیاسیونو کار دی. زما دوی د پر هم دا پیغام دی چې داسې کارونو څخه لاس په سر شي. ډیره مننه کوم سعادت صاحب له تاسو، تنویر صاحب له تاسو او امان صاحب له تاسو څخه. درنولدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. د پرمختللي او بسیا افغانستان په هیله خوشحاله اوسئ. لیدلو مو مننه.